ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ یو زلی اغخ پا گٹکی پا خلکی کے خودلی وا پا دیو جو باندی چی دا خبر کوما پا دا گٹکی پا جب پرتی خبرو تا با من پریدی چا تی پختن وکڑا چی جناب تا والی اغی بخبر جبی تا اشارہ وکڑا او بے فرمائل هذا الذي اوردني الموارد دا جبه هغه بدترین سیز دی چې زه د هلاکت قدرونو ته ضد راغلی یم. عمر رضی الله تعالی عنه یو ځل د ابو بکر صدیق رضی الله عنه په خوا ورتېرېده او ابو بکر صدیق دا خپله ژبه نیولې ده او راکش کوي. عمر صاحب ته پوښتنه وکړه چه ابو بکر الله دې تا ته مغفرت وکړي دا ولې داسې کوي؟ هغه وفرمایل ان هذا اوردني الموارد دا کار ځکه کوم چې دې ژبې زه د هلاکت ګدورونو تراکش کړی.